د ادب، شعر او شاعرۍ درنو مینوالو، ما د ښاغلي صدیق کاوون طوفاني یو خوندور شعر چې پکې هنري، وطني او انساني آرمان او پیغام په ډېر ښکلي او ظریفانه بڼه انځور شوی دی، انتخاب او دکلمه کړی دی. تاسو قدرمنو مینوالو ته یې ډالۍ کوم. د شعر عنوان دی د وینو جام. ای آسمانه بیا دې څه لوبه آغاز کړه، ای آسمانه بیا دې څه لوبه آغاز کړه، بیا دې کومه غم پروره نغمه ساز کړه. ټول وطن مې د عمرونو غم کده شو، ټول وطن مې د عمرونو غم کده شو، زړه دې یخ که ورته خانده ورته ناز کړه. د آسمان په لاس کې بیا د وینو جام دی، د آسمان په لاس کې بیا د وینو جام دی، بیا یې کړی قربانۍ ته زما لام دی. ټول وطن راته د سرو وینو دریاب شو، ټول وطن راته د سرو وینو دریاب شو، ورځ مې شپه ده هر سهار راته ماښام دی. د وحشت په اور کې سوځي ایرې کېږي، د وحشت په اور کې سوځي ایرې کېږي، د وطن هستي مې ټوله نابودېږي. دښمنانو هسې اور راته کرلی، دښمنانو هسې اور راته کرلی، چې یو ریبم سل یې نور را زرغونېږي. د وحشي ستم دوران دی په وطن کې، د وحشي ستم دوران دی په وطن کې، هر قاتل اوس قهرمان دی په وطن کې. د وطن لمنه سره د پسرو وینو، د وطن لمنه سره د پسرو وینو، جوړ د سرو وینو باران دی په وطن کې. سرې لمبې دي د بابا وطن مې سوځي، سرې لمبې دي د بابا وطن مې سوځي، زړه مې سوځي ځان مې سوځي تن مې سوځي. په ګلونو مې سکروټې راوریږي، په ګلونو مې سکروټې راوریږي، باغ مې سوځي ښایسته چمن مې سوځي. هر یو دوست مې چې لاس ورکه دښمن شو، هر یو دوست مې چې لاس ورکه دښمن شو، اهورا مې چې باله اوس اهریمن شو. هر یو راغی زه یې چور کړم، زه یې بور کړم، هر یو لاړو قرباني زما وطن شو. سهار ویني را بهیږي ماښام ویني، سهار ویني را بهیږي ماښام ویني، صراحي نه ویني څاڅي له جام ویني. څه د وینو زمانه شوه لویه خدایه، څه د وینو زمانه شوه لویه خدایه، آغاز ویني راته ښکاري انجام ویني. تا په کومه ګناه وژني وطنداره، تا په کومه ګناه وژني وطنداره، قرباني یې بیا د کوم غاصب لپاره. ستا له ورانو کنډولونه نور څه غواړي،
ستا له ورانو کنډولونه نور څه غواړي چې لاس نه اخلي دښمن دی له آزاره